څنګه خبر زما د زړه نه نه یې څنګه خبر زما د زړه نه نه یې ولې نو ته پکې دننه نه یې او ځکه په رنګ د ګلاب ګل نه یمه ته هم ځکه په رنګ د ګلاب ګل نه یمه ته هم په قد د چنار ونه نه یې او مطلب نو زړه دې د سکې نه جوړ دی مطلب نو زړه دې د سکې نه جوړ نو زړه دې د سکې نه جوړ دی مطلب نو ته په چا غمجنه نه یې او غم به وژلی وی نازکې جینۍ غم به وژلی وی نازکې جینۍ شکر وباسه چې مینه داسې یاري ده کله وشي کله نه داسې یاري ده کله وشي کله نه انډیوالي ده کله وشي کله نه او باید پکې ده چې د مینې خوند کله تریخ کله خوږ د مینې خوند د مینې خوند کله تریخ کله خوږ ما نظاري ده کله وشي کله نه ساقي بوتل راوړو مونږ نوشي جان کو ساقي بوتل راوړو مونږ نوشي جان کو بس عجیزي ده کله وشي کله نه انجلۍ خلګۍ راکړه ښه مسخکارم انجلۍ خلګۍ راکړه ښه مسخکارم مهرباني ده کله وشي کله نه ډېر ښه کمال ستا ذهن نن بل څه وایي کمال ستا ذهن نن بل څه وایي خو شاعري ده کله وشي کله واه او دغلته څه بیتونه یو دوه بیتونه نور هم چې اقتصادي مشکل څوک داسې بهانه نه کوي اقتصادي مشکل څوک داسې بهانه نه کوي داسې هم نه چې دا خلک یارانه نه کوي اقتصادي مشکل څوک داسې بهانه نه کوي داسې هم نه چې دا خلک یارانه نه کوي او ته په اسانه به ما څنګه پرېږدې وایه که نه ته په اسانه به ما څنګه پرېږدې وایه که نه غربته داسې بې موقع څوک فیصله نه کوي په اسانه به ما څنګه پرېږدې وایه که نه غربته داسې بې موقع څوک فیصله نه کوي او دغې حالاتو خو د ډېرو خلکو رنګ بدل کړ دغې حالاتو خو د ډېرو خلکو رنګ بدل کړ زما ریښې ګریوان نور حوصله نه کوي چې شرنګ د بنګړو نه وي او بنګړي پکې وا نورې لعنت په داسې ژوند چې موسیقي پکې چې شرنګ د بنګړو نه وي او بنګړي پکې وا نورې لعنت په داسې ژوند چې موسیقي پکې وا نورې په ما دې پاچاهي منلی نشي ملا جانه په ما دې باچاهي منلی نشي ملا جانه خبرې چې زما د لیوني پکې وانه ورې که جنې سپینې هورې ژوند جنت اوبه شراب شي که جنې سپینې هورې ژوند جنت اوبه شراب شي بې خونده وي چې شعر و شاعري پکې وانه په داسې خاریه به خدای څنګه رحم وکړي په داسې خاریه به خدای څنګه رحم وکړي بیخي چې د مین وسویلي پکې وانه باچا صاحب مقته ده چې د خپل وجود سپیره دښته به څه کړې دي سودواله د خپل وجود سپیره دښته به څه کړې دي سودواله چې چغه د ارمان په واپسي پکې وانه واه ډېر عالي وه اوس به هغه زما فرمایش وایي خدمت کا اجي هغه مې چې څومره په یاد هغه بیتونه بس زموږ لپاره ډېر څه همت کوه خواري کوه په نری کوه ژوند حق دی زندگی کوه په نری کوه همت کوه خواري کوه په نری کوه ژوند حق دی زندگی کوه په نری کوه په شا باندې گزار خو د بزدله سړي کار دی په شا باندې گزار خو د بزدله سړي کار دی دښمني کوه په نری ډېره مننه په شا باندې گزار خو د بزدله سړي کار دی دښمني کوه په نری کوه باچا صاحب چې له ما سره پس کوه په پټه یې کوه له ما سره پس کوه په پټه یې کوه ابۍ د شیطاني کوه له ما سره پس کوه په پټه یې کوه ابۍ د شیطاني کوه دغومره مې زده و د نورو بچي ملګه په خپله جنګ ته لاړ شه د نورو بچي ملګه ته خپله جنګ ته لاړ شه
د نورو بچی ملیږه ته خپله جنګ ته لاړ شه صحیح مسلماني کوه شوګیري او بې خوبۍ مې درته وکړې شوګیري باچا صاحب شوګیري او بې خوبۍ مې درته وکړې په سګرټ داغ لوپرې مې درته وکړې شوګیري او بې خوبۍ مې درته وکړې په سګرټ داغ لوپرې مې درته وکړې څه په ماتو پښو درپسې راغلم باچا صاحب څه په ماتو پښو درپسې راغلم څه د سوال ډمې زارې مې درته وکړې هاي دا بیا ورو څه په ماتو پښو درپسې راغلم څه د سوال ډمې زارې مې درته وکړې یو ځان مې وښکنځه او ستړی ترې روان شوم دومره ډېرې مجبورۍ مې درته وکړې نه په سوال او په منت مې خواته راغلې څه په سوال او په منت مې خواته راغلې څه کیسې د ملنګۍ مې درته وکړې یو باچا صاحب په شیرزاد دومره نشې اخر له کومې په شیرزاد دومره نشې اخر له کومې ډېرې زیاتې دښمنۍ مې درته وکړې وای خلق بدل شو په هیڅ چا باندې باور نه لرم خلق بدل شو په هیڅ چا باندې باور نه لرم دنیا پانی ده په سبا باندې باور نه لرم او ډیرو داستا پشان پنی ملار پری خیمه ډیرو داستا پشان پنی ملار پری خیمه کته هر څه وای پتا باندې باور نه لرم اوږده مې تمه په اوږدو وادو کې اوږد لاړ شم چې جانان وګورم په سا باندې باور نه لرم لیکل ترې واخله داسې نه چې پښیمانه نشي د دغه ښکلو په وینا باندې باور نه لرم راځه چې روغه وکړو څو پورې به داسې ګرځو ساحله زه ګوره دنیا باندې باور نه لرم په یارانه در سره نه ځم تر ملکن پورې چې لم در سره وړم او ستا له یارۍ نه به وانه وړم که د 5 زمونو مور شیار دی او مینه ګران کار دی بیا به ژاړې اول د زړه سره صلاح وکړم او که دا ځل شنې کوترې راغلې کوسۍ مې پرېکه لومه جوړه کړم اسدوال صاحب غزل به در څخه اورم مجبور بشمه هسې به قرآن را باندې وکړې ولاکه خو د کړي ژوند ارمان را باندې وکړې مجبور بشمه هسې به قرآن را باندې وکړې ولاکه خو د کړي ژوند ارمان را باندې وکړې په ما به د کړي ماتې د غرور مجسمې کافر بتکده کې بازان را باندې وکړې په ما به د کړي ماتې د غرور مجسمې کافر بتکده کې بازان را باندې وکړې بربندو خواهشاتو رانه نه کړلې داغې ایمانه نور به څومره امتحان را باندې وکړې بربندو خواهشاتو رانه نه کړلې داغې ایمانه نور به څومره امتحان را باندې وکړې پاچا یمه پښو کې غورځېدلی یم د ژوند خدای زده ته به څه رقم ګمان را باندې وکړې ستا ژوند کې بې سودوال لکه د تللي قدم پل زړه سوی خو به یو وخت لکه باران را باندې وکړې نره شمال د جنتی موسم ده زړه مې خوشحال ده چې بنگړي راوړم لپټه یادوي دغه مې حال ده
موسم دی ستا د یادونو سره ورکم ځان نه ستا د یادونو سره ورکم ځان نه دا سوم کال دی جنتی موسم موسم دی ځکه هر چا ته خوشحالي ورکوم قبر زوال دی جنتی موسم دی ارمان نه لرې مزه خوږه یاره ارمان نه لرې مزه خوږه یاره ارمان وبال دی جنتی موسم دی چې باران وشي ګلان را تازه کیږي باران وشي چې باران وشي ګلان را تازه کیږي په دې ښکلو مې ایمان را تازه کیږي واه واه چې باران وشي ګلان را تازه کیږي په دې ښکلو مې ایمان را تازه کیږي ما نه مه پوښتئ زما د زندګۍ حال ما نه مه پوښتئ زما د زندګۍ حال بیا له سره مې خفګان را تازه کیږي ما نه مه پوښتئ زما د زندګۍ حال بیا له سره مې خفګان را تازه کیږي او ته د شر لمن نور مه وهه کماله ته د شر لمن نور مه وهه کماله جنگ په خوره د افغان را تازه کیږي اچھا صاحب چې مینه وه شبګیرو که نشه وه چې ما ونه کړه مینه وه شبګیرو که نشه وه چې ما ونه کړه ژوند کې داسې کومه تجربه وه مینه وه شبګیرو که نشه وه چې ما ونه کړه ژوند کې داسې کومه تجربه وه ستا لپاره مړ نه شومه پړ نه شومه څه نه شوم ستا لپاره مړ نه شومه پړ نه شومه څه نه شوم ووایه په ځان کومه نخره وه چې ما ونه کړه او خدایه ګناهګار یم ما هره ګناه کړې خو خدایا ګناهګار یم ما هره ګناه کړې خو دې وړو خدایانو ته سجده وه چې ما ونه کړه خدایا ګناهګار یم ما هره ګناه کړې خو دې وړو خدایانو ته سجده وه چې ما ونه کړه زه په دې خوشحالم چې زما لوفر لایق نه وه زه په دې خوشحالم چې زما لوفر لایق نه وه او دا جنۍ په دې رانه خفه وه جنگ جګړې لانجې کونجې مې هر څه شاته پرېښود جنگ جګړې لانجې کونجې مې هر څه شاته پرېښود صرف ستا له مینې نه توبه وه مهرباني بچا صاحب زما نوبت دی که نه تګ لکه د مار په سرو غرمو کوه تګ لکه د مار په سرو غرمو کوه ښکلی ځان خو مار دی په نشو کوه وجدي شي ګلان په کتابونو کې نه نه وجدي شي ګلان په کتابونو کې لور د کور کې کینه و پښتو کوه پیره دا بیا وجدي شي ګلان په کتابونو کې لور د کور کې کینه و پښتو کوه او پیره په قیلون دی حلقه جوړه کا پیره په قیلون دی حلقه جوړه کا زمولا ته ذکر په تسبو کوه پیره په قیلون دی حلقه جوړه کړه زمولا ته ذکر په تسبو کوه او خبشي که داسې مینه وپالو خبشي که داسې مینه وپالي واخله راکه دا په کتابو کوه خبشي که داسې مینه وپالي واخله راکه دا په کتابو کوه او ژوند دې پکې لږ لوپري ښه وي ژوند دې پکې لږه لوپري ښه وي تک کور ته په نیمونو مې شپو کوه یو سخته ده شیرزاده خو یو څه وکړه سخته ده شیرزاده خو یو څه وکړه ما که غواړې زور په تعویضو وکړه ما که غواړې زور په تعویضو وکړه تور وربل کړه ښې یو وورې یاره تور وربل کړه ښې یو وورې یاره مخ دې رانه مه کړه پیوټې یاره کاپ او وورې دې راته وښایه کاپ او وورې دې راته وښایه در به شم یو وورې او زی یاره ښې الف او لام دې په میم ښې کېږده څنګه پاچا صاحب ښې الف او لام دې په میم ښې کېږده شونډې دې کړه سینو ری او یي یاره غزل دی چې دومره ښکلا زبردست دومره ښکلا زبردست دا شانه ده زبردست او څنګه پکړست یې وکړه څنګه پکړست یې وکړه داسې خندا
زبردست او سم لیوانه کړم سم لیوانه کړم بیلتون داستا زبردست ویله دی غاخ کاره شو ایله دی غاخ کاره شو مکړه مسکا زبردست او په ما ډیر خوږ لګیږي په ما ډیر خوږ لګیږي ستا یو لالا زبردست او زبا ایره شم پرې ورونه ستا زبردست ته هم ګیله له ژوند کړي باچا صاحب ته هم ګیله له ژوند کړي ژوند بیا د چا زبردست او درمله دا ښکلی دی درمله دا ښکلی دی درمله دا زبردست مایوسه شوی یم ته خدای چې راشه کنه د زړه پر هر مې شړېدلی دی ټکور ورکړه خان صاحب تا سره مزدور بېګا له لوږې مړ شو خان صاحب تا سره مزدور بېګا له لوږې مړ شو خانه بچو ته یې حق مه ورکوه خور ورکړه هغې خو ډېر وویل زه د بېسودوال خوښه یم هغې خو ډېر وویل زه د بېسودوال خوښه یم هغه په خپل اختیار کې نه وه هغه مور ورکړه هغې خو ډېر وویل زه د بېسودوال خوښه یم هغه په خپل اختیار کې نه وه هغه مور ورکړه شازرګرې ما به وکړې کوه نه کړې شازرګرې ما به وکړې کوه نه کړې ستمګرې ما به وکړې کوه نه کړې او د مهمو پروژې منشب د زوم انجینر ما به وکړې او هر یو غړی د عظیمه سرمایه ده میلیونر ما به وکړې کوه نه کړې او ډېر مین د ډېر په سختو لارو پرېښول قچکبرې ما به وکړې ډېر مین د ډېر په سختو لارو پرېښول قچکبرې ما به وکړې کوه نه کړې او د اندیال مخ ته وړه وړه غږېږې اننسرې ما به وکړې شپه همداسې ناقراره تېرومه شپه همداسې ناقراره تېرومه زندګي د چا د پاره تېرومه شپه همداسې ناقراره تېرومه زندگی د چا لپاره تېرومه یار نتکۍ غواړي بېوسې مه حیران یم یار نتکۍ غواړي بېوسې مه حیران یم ژوند د څو به دې تر داره تېرومه یار نتکۍ غواړي بېوسې مه حیران یم ژوند د څو به دې تر داره تېرومه لږ سړه ډوډۍ په اوښکو مې لمده شي لږ سړه ډوډۍ په اوښکو مې لمده شي هماغه لږ په قراره تېرومه لږ سړه ډوډۍ په اوښکو مې لمده شي هماغه لږ په قراره تېرومه که باچا د زمانې شومه یارانو که باچا د زمانې شومه یارانو ژوند به څنګه بې نګاره تېرومه که باچا د زمانې شومه یارانو ژوند به څنګه بې نګاره تېرومه او تا ته مینه ټوکې ښکاري وکماله تا ته مینه ټوکې ښکاري وکماله ستوري شمارم شپه تر ساره تېرومه علي دی ستا راتلل په شړقم د باران وشو صنم ته کینه کنه تا ته مې ارمان وشو صنم یا ما ته د خوله راکه یا پرې ووایه سندرې یا ما ته د خوله راکه یا پرې ووایه سندرې په ډک محفل کې شاخوا نه قربان وشو صنم یا ما ته د خوله راکه یا پرې ووایه سندرې په ډک محفل کې شاخوا نه قربان وشو صنم ته ځکه نه په ما باندې یو دود لیونی کش کړه کمال صاحب ته ځکه نه په ما باندې یو دود لیونی کش کړه په تا باندې زاهده بیا ځان وشو صنم دا ومنه چې زه در سره څنګ په څنګ ځایږم دا ومنه چې زه در سره څنګ په څنګ ځایږم د ګل سره پرون زما ګزران وشو صنم او شیرزاده د تودې غېږې ارمان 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 شیرزاده د تودې غېږې ارمان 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 مې د دې غېږې د جانان وشو صنم لږه مسکۍ شه بنګړي وشرنګوه شور ورکړه بنګړي وشرنګوه شور ورکړه ګوتې مې ګوتو کې راماتې که او زور ورکړه
لږه مسکۍ شه بنګړي وشرنګوه شور ورکړه ګوتې مې ګوتو کې راماتې کا او زور ورکړه پښتونه ستا د پښتو ستا د غیرت څه ووایم پښتونه ستا د پښتو پښتونه ستا د پښتو ستا د غیرت څه ووایم سړی دې ووژلو بدو کې دې خور ووایم واه ای